د ټیک ټاک سټار زیبا ګل غلطه ویډیو وایرل شو. دغه ویډیو چا وایرل کړه او د دې مقصد څه دی؟ که تاسو دغه ویډیو کتل غواړئ نو موږ سره تر اخره پاتې شئ. نن در سره د زیبا ګل هم دغه ویډیو شریکوم، ځکه چې نن سبا ډیر بد حال شروع شوی دی او د ټولو ټیک ټاک سټارز ویډیوګانې وایرل کیږي. د دې ویډیو تر اخره را سره پاتې شئ او خان کلیک چینل هم سبسکرایب کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیوګانې تاسو ته په اسانۍ درورسي. دوستانو، ټیک ټاک چې کله نه زموږ ستاسو په ژوند کې راغلی نو د ډیرو خلکو عزتونه یې واخیستل او د ډیرو خلکو د عزت سره یې لوبې وکړې. زیبا ګل به تاسو ټول ډیره ښه پیژنئ چې په ټیک ټاک باندې ډیره مشهوره ده او ځان ته پښتنه هم وایي، هر وړوکې او غټ یې پیژني. زیبا ګل چې ډیره ښایسته هم ده او په خپل ټیک ټاک باندې داسې ویډیوګانې جوړوي چې نخرې پکې هم کوي، چې په دې وجه باندې د خلکو خوښه ده او د ډیرو خلکو توجه یې خپل ځان ته اړولې ده. خو بیا ورسره د ډیرو خلکو بده هم راځي او وایي چې دا ګینه کبر او غرور کوي. اوس یو چا یو ویډیو کلیپ شیر کړی دی او ورسره لیکلی دی چې دا د زیبا ګل ویډیو ده. خو قدرمنو، چې کله زموږ د نظره دغه ویډیو تیره شوه نو داسې ښکاري چې دغه زیبا ګل نه ده، ځکه که تاسو دغه ویډیو خپله هم وګورئ نو تاسو ته به اندازه وشي. خو زه هغه خلکو ته وایم، څوک چې داسې بیهوده حرکات کوي او داسې ویډیوز یا تصویرونه شیر کوي چې هغه حقیقت هم نه لري او هسې د خلکو عزت او حیا اخلي، نو دا ښه نه کوي. که حقیقت هم ولري نو د یو چا حیا عزت اخیستل ښه کار نه دی، ځکه چې په دې سره الله پاک ناراضه کیږي او په یو انسان باندې پردې اچول پکار دي. زیبا ګل او یا نور ټیک ټاک سټارز چې هر څه کوي، نو موږ ورته دعا کوو چې الله تعالی په سمه لار روان کړي او الله پاک ورته هدایت وکړي. خو داسې نه ده پکار چې د یو چا عزت سره لوبې وکړو. قدرمنو، د زیبا ګل د ویډیو حقیقت دا دی چې د هغې ویډیو نه ده، هسې چا د هغې پسې ویډیو جوړه کړې ده. امید لرم چې زما په مقصد به تاسو پوه شوي یئ. ویډیو در سره لایک کړئ، زموږ چینل خان کلیک در سره هم سبسکرایب کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیوګانې او معلومات تاسو ته په وخت درورسي او تاسو هر کله د حقیقت نه خبر وساتو. تر بیا مو په لوی الله سپارم. د الله پامان.